موجودی ما په تحصیل چغردی کې روان یو ورولا دا موسم باراني موسم دی نو دا شیراز علی راغلی او ریحانو دا بل ملګری وی چې زو ورولا نو راځي په تاسو باندې موږ دا چغارو لګو او موږ به هم وینو چې ووري وریږي او سم موسم دی راځي موږ سره قدرمنو کتونکو زستا ضرور سجاد علی خونزاده ما دا وخت مونږه را ورسیدو شهید سر قلاته د ووري کوم سلسله چې دانو دا شروع ده مخکې ځلی هم شوی دا دویم ځلی چې دانو برابری ده او نری نری وورو وریږي دا چې دینو شیراز دي دا ټول زمونږ کلیواله دي دا تاسو کتی شئ دوهم د کلي نه چکر لرالو ښه کافي لاره ووله دا مونږ چې دا وخت موجود یو 7000 سله پاسه د سطح سمندر نه اوچت ولاړ یو او ډیر زیات ګیر چاپیره لړې خورې شوې او ان شاء الله چې دا ور دوباره شي نو پړه کېده چې ښه تیزه به ورېږي دلته کې دا کلیواله زموږ راغلي دونه به هم تپوسونه کوو پوښتنې کوو چې دوی څه ویل غواړي څه ویل غواړي جي ور لرالی نه نو بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه صاحب دا خو ډېر ښکلی ځای دی شي سر دی او مونږ ته خو پخپله تقریبا دین لکته پاتې کېږي بټاړه کښې خو نور راغلي چې دبي زموږ وخت اوس پخپله راغلو او ډېر مزهناک هر چا ته وایي چې راشئ وګورئ شیراز خان تاسو وسه ویل غواړی جی مون خو دا ویل غواړی چې بالکل خاص کر یوازې بنیر نه د ترار دینه چې څوک ویزټ راځي پلیز تاسو راشئ زمونږ د علاقه وګورئ ډېره ښکلې علاقه ده بار بار دا میسج ورکو راشئ وګورئ اکسپلور یې کړئ دنیا ته ستاسو ډېره مهرباني چې د سوشل میډیا په ذریعه باندې تاسو زمونږ د ښایسته سیمه د ښایسته علاقه خلکو ته وښایئ ډېره مننه قدرمنو کتونکو دا تاسو وکتو ګیر چاپیره دا لړې خورې شوې او انشاءالله د واورې دویمه سلسله چې ده نو هغه شروع ده په تحصیل چغرزی بنیر تحصیل چغرزی شهیدی سر قلعا کې قدرمنو کتونکو دا نننۍ خپرونه به ستاسو خوښه شوې وي موجودو ما په بنیر تحصیل چغرزی شهیدی سر قلعا کې یقینا ډېر زیات خوند کوي ډېر زیات مزه کوي یخنۍ ډېره ده خو بیا هم چې دی نو چې په یخ کې یخنۍ نه او په ګرمۍ کې ګرمۍ نه نو بیا خو خوند نه کوي که نه نو ډېره زیاته د واورې دویمه سلسله چې ده نو شروع شوه او شروع ده انشاءالله ایله لرم دا خپرونه به ستاسو خوښه شوي وي که خوښ هم وي مخکې ملګرو سره شریک کړئ د الله په امان.